سلامونه ګران دوستانو، هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به یاست. ګران دوستانو، په دغه ویډیو کې تاسو ما دغه طریقه راوړې ده چې څنګه کولی شو له یو تصویر څخه بیګراونډ لرې کړو. ډېر ښکلی اپلیکیشن ده دوستانو، ډېر زبردست اپلیکیشن ده. په دې اپلیکیشن کې تاسو له هر ډول تصویر څخه بیګراونډ په یو کلیک سره د دوستانو لرې کولی شئ. ستاسو هېڅ زحمت نه به کېږي، نو تاسو یو کلیک باندې له تصویر څخه بیګراونډ لرې کولی شئ. دې تصویر څخه ما بیګراونډ لرې کړی دی، تاسو ته ښکاري دلته. نو دوستانو ډېر خوندور اپلیکیشن دی، راځئ د دې په باره کې تاسو ټول معلومات درکړم. نو راځو دوستانو ویډیو شروع کوو. تر ویډیو دمخه مو که زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی نو لومړی که دغه ویډیو ستاسو خوښه شوه ویډیو در سره ضرور لایک کړئ او بیا چینل در سره سبسکرایب کړئ، بیل آیکن باندې کلیک وکړئ دوستانو، بیا پاس په آل باندې کلیک وکړئ چې زموږ هره نوې ویډیو د تاسو پورې زر در ورسیږي. راځئ چې ویډیو شروع کوو. بیا هم راغلاست دوستانو. دغه یو اپلیکیشن دوستانو د فوټو روم په نوم باندې دی. تاسو پلی سټور ته راسئ او په سرچ کې به ورته ولیکئ فوټو روم. دغه به تاسو راډاونلوډ کړئ. 1.1 MB اپلیکیشن ده دوستانو، ډېر خلکو خوښ کړی هم ده. نو کله چې دغه یو اپلیکیشن راډاونلوډ کړ، دغه به بیا تاسو اوپن کړئ. کله دوستانو چې دغه اپلیکیشن اوپن کړ، دغه له نیټ سره کار کوي دوستانو، بغیر له نیټه کار نه کوي، ځکه چې ستاسو تصویر په ډېر ښکلي اندازه سره جوړوي او ستاسو تصویر ته هر ډول ډیزاین هم ورکولی شئ. دلته دوستانو تاسو کو تصویر که راخلئ له ګلري څخه په دې جمع یعنې پلس نشان باندې به کلیک وکړئ. دلته زه یو تصویر راخلمه، دغه تصویر مثال ما راواخیست، تصویر باندې سکینر روان وي او ستاسو له تصویر څخه بیګراونډ لرې کېږي. 10 یا 15 سکنډه وخت نیسي، نو ستاسو تصویر څخه به ډېر اسانۍ سره بیګراونډ ډیلیټ شي دوستانو. نو لږ انتظار ورته کوو، که ستاسو نیټ تیز وي بیا ډېر زر بیګراونډ ریموو کوي. نو دوستانو دلته زموږ له تصویر څخه بیګراونډ ډیلیټ شو یعنې ریموو شو. دلته لومړی تاسو ته راځي سپین تصویر څخه بیګراونډ لرې شوی ده، بیګراونډ سپینه پرده ده دوستانو، او دلته هم PNG تصویر ده، دا JPG ده، دا هم PNG تصویر ده دوستانو. او دلته تاسو هر ډول ډیزاین هم پکې کولی شئ. لاندې تاسو دا بیګراونډ تور کلر کې راځي او تور تاسو تصویر ډاونلوډ کولی شئ. کله چې لاړ شئ نو دوستانو رقم ډیزاینونه کې دي، ستاسو ته به ډېر خوښ شي. دغه کله چې غواړئ دوستان دغه تصویر تاسو کوم ډیزاین کې را ډاونلوډ کړئ، په هغه باندې به کلیک وکړئ. دلته زه غواړم چې د PNG تصویر کې دغه تصویر را ډاونلوډ کړم، په دې به کلیک وکړئ. دلته دوستان تاسو ته دوه اپشن راځي، یو پیرسون ده، یو چې د دوستانو دغه تصویر ده، یعنې د څوک چې تصویر کې بیګراونډ ورڅخه لرې کړی ده، نو یو دغه ده، یو لاندې که غواړئ چې بیګراونډ پرې راواخلئ او دغه تصویر لرې کړئ، بیا دغه یو ورته انتخاب کړئ. دغه یو بیا تاسو ورته انتخاب کولی شئ دوستانو. بیا که غواړئ چې یوازې بیګراونډ ورڅخه لرې شي، تصویر پاتې شي، نو دوستانو دغه غواړئ تاسو ډاونلوډ یې کړئ. نو تاسو به په دغه کې دوستانو یو ډېر پام کوئ، هلته یو فوټو روم دی، واټرمارک چې ده که نه دوستانو، هغه په پیسو باندې لرې کېږي. هغه تاسو څنګه ورڅخه لرې کولی شئ، تاسو زه ډېر لنډه طریقه درښیم. په دغه تصویر باندې به کلیک وکړئ. دغه تصویر به دوستان تاسو دې خوا ته لږ ووسئ او بیا تاسو هغه تصویر څخه په ګلري کې یا به هم بل اپلیکیشن کې کراپ کولی شئ تصویر. بیا به تاسو په دغه اپشن باندې به کلیک وکړئ. دلته دوستان تاسو ته یو اپشن راځي دا چې ریموو واټرمارک. دغه باندې چې کله کلیک وکړئ دوستانو تاسو څخه بیا پیسې غواړي. دغه یو کولی شي تاسو لومړی ورته داخل شئ، 2 ورځې تاسو ته فری درکړي. 2 ورځو کې تاسو کولی شئ چې تصویر څخه فری واټرمارک نه بغیر تصویر ډاونلوډ کړئ. او دوستانو په دې سره دغه کیمره باندې یا په دې اپلیکیشن باندې کولی شئ چې پاسپورټ لپاره یا هم تذکیري لپاره ډېر ښکلي تصویرونه جوړ کړئ. دومره فرق نه کې راځي دوستانو، لکه یو ظریف شانې هم فرق نه پکې راځي. دلته تاسو ته دوستانو یو اپشن راځي سیو ټو ګلري، او بل اپشن چې دی که نه د شیر اپشن دی، او تاسو په سیو ټو ګلري باندې به کلیک وکړئ، ستاسو ګلري کې به سیو شي. نو که نور تصویرونه غواړئ چې ورته ایډ کړئ،
د جمع یعنی پلس نشان باندې به کلیک وکړئ. دلته به تاسو ته ښکاري ایډ ایمیج باندې به کلیک وکړئ. بیا تاسو کولی شئ بل تصویر ورته راواخلئ. نو دوستانو هیله لرم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. ویډیو در سره ضرور لایک کړئ، ملګرو سره هم شیر کړئ. تر بلې ویډیو پورې په الله سپارم کې چېرې ښه وختونه رامو مل سي.